تاسو خبر درکو تعلیمی ادارے کھلتے دو سرسم د کوہاٹ یونیورسٹی طالب علمانو احتجاج کړی دی. طالب علمانو ویلی دی چې کلاسونه آن لائن اخیستی شوې دي، باید امتحان دې هم آن لائن واخیستی شي. په دې تفصیل معلومو د خپل همکار طاهر رشید نه. جی طاهر رشید، طالب علمان څه مطالبې لري؟ جی زه دا مهال کوہاٹ یونیورسٹی مخې ته ولاړ یم. دلته سټوډنټانو احتجاج کړی دی. دریزه د ادارې چې شپږ پنځه میاشتې چې کوم دی آنلاین کلاسونه وشولو، او اوس چې یونیورسٹی انتظامیه ده هغه دی ته غوښتنه کوي چې دا د فزیکل اگزام ورکړي. د دې نور څه غوښتنې دي؟ دا یو زده کوونکی رسن ولاړ دی سره خبرې کوو، ملګری کوم ډیپارټمنټ سره تعلق دی او دا احتجاج مطلب او غوښتنې مو څه دي؟ السلام علیکم، بسم الله الرحمن الرحیم. زه کیمستری ډیپارټمنټ سره تعلق لرم او د مو مطالبات سمپل او سټریټ دي. مو مطالبات دا دي چې څنګه آنلاین لیکچر شوی دي. نن 15 ستمبر باندې ماته فزیکل کیمستری والا 7 لیکچرز اپلوډ شوی دي. دا زه اکسفورد یونیورسٹی والا یو سټوډنټ یم او دا ډېر ښه پڑھاو کړی دي. مته دا زه ورسم دا زه فزیکل اگزام کې لیکم جو کې ناممکن ہے. نو مو دا مطالبات دي چې کوم فاټن سټوډنټ دی وزیرستان کې بیخی نیټ شتانه د شانتی اورکزی کې مته زخپل اورکزی نه دا مته مسلی دي او دا مته فوري فوري حل کې او مته چې څنګه لیکچر آنلاین شي دي داشن اگزام مته آنلاین ارینج کی او خبره ختمه ده. بس سره بلټ شي وي دي ایمو علي کمپیوټر ساينس زړه کمپیوټر ساينس ډپارټمنټ نه تعلق ما ما دا کمپیوټر ساينس ډپارټمنټ هغه کې ټول لیکچر کس ایم ایس لګی نه کس ایم ایس کار نه کوي مول نت خراب ده کس ایم ایس بالکل هنګ کیږي پته نشته سرور کې څه مسله ده څه مسله ده نو کس ایم ایس کار نه کوي مول کوم لیکچر اپلوډ کړي کاول لګی کنه اکه فزکس والے سوشیولوژي والے بوتنی والے د لیکچر ورګه لګی نو صرف اوغه کې صرف ریډینګ یې کړه دا بي سي ته خدا نشته پته کنه لیکچرو کې څه شي دي سلایډز اپلوډ شوی دي. جی د دې زده کوونکو چې کوم اعتراضات دي په فزیکل اگزام باندې هغه تاسو اوریدي په دې اکلا د کوہاٹ یونیورسٹی وایس چانسلر وینا دا هغه چې تر څو د دې سټوډنټانو کورس نه مکمل شوه نو تر هغه هغه به چې کوم د فزیکل اگزام به هم نه کیږي. اول به د دې کورس مکمليږي، اول به د دې کورس کمپلیټ کیږي، هغه نه بعد به چې دې دغه د دې اگزام تر سره کیږي. مننه طاهر رشید تفصيلات لپاره.